منګه سومان کې مسقط کې د سمندر غاړه دال کې راغلی یو اذن د کیشتای دی جټسکی دی ما په کې جټسکی و مچالو مرګرو مچالو من سره زمونږ اړې خو دوستان او مرګري د دې ځای د عمان خطیب ته مولانا خطیب حارب البرومی او محمود البرومی او زمونږ سره زمونږ ارور معاذ د مینای او ور سره زمونږ د درور د مهران او نور حسین او امجد جدون مضایف شاه او سید ولی شاه موږ ټول مرګري او ځای راغلي ځان سره فروټ هم راوړي او چکر مو ډېر خوند یې وکړ ډېره مزه یې وکړه الله دې دا ملک او دا سلطنت همیشه لپاره آباد لري او الله دې په دې کې ډېر خیرونه او برکتونه واچوي.